بسم الله الرحمن الرحیم. نن درس کې زمونږه معرب او مبني د دې پہچان کې اکثر موږ دوه کېږو په اجرا کې اسانه طریقې سره تاسو د معرب او مبني پہچان موږ په نحوه کې لوست دي ابتداء بروالو لفظ مستعمل د سخن عرب پر دو قسم است مفرد او مرکب. لفظ مستعمل مقابل کې لفظ مهمل دی هغه سره زمونږ کار نشته لکه زید او دیز روټي موټي وغیرہ چې پښتو کې وایو هغه زمونږ کار نشته. لفظ مستعمل مون سره کار دی دا په دوه قسمه دی یو ته مفرد وي بل ته مرکب وي. رابع شو مرکب ته جمله وي او جمله من حيث الجمله امام زمخشري لیکي دا مبني ده. به راشو مفرد کې هغه فرمایي چې مفرد په درې قسمه دي اسم فعل حرف. رابع شو حروف ته جمله حروف مبني دي تري جمله ټول حروف مبني دي او مبني کې مبني الاصل دي. مبني الاصل موږ سره درې اشیاء دي. بیا به موږ راشو فعل ته فعل موږ سره ابتداء تاسو دا سوچو کې چې دا په درې قسمه دي. فعل کې عمومي ماضي ده نو ماضي که معروفه ده که مجهوله ده دا مبني ده او دا مبني الاصل ده یو مبني الاصل او دویم مبني الاصل ده. په فعل کې دویم قسم موږ سره امر حاضر معروف دی دا مبني دی او په مبني کې بیا مبني الاصل دی. امر مبني حاضر په معروف په بیا مبني وي او مبني کې مبني الاصل دی. په فعل کې دریم قسم موږ سره فعل مضارع ده. فعل مضارع او د دې نه علاوه چې کوم اقسام د فعل مضارع دي کلم په داخل شي او کلم په داخل شي دا ټول اگر دې په حکم کې دي. اول هغه فعل مضارع دا چې هغه باندې نونین د تاکید داخل شي وي هغه دوه نونات د تاکید ورته وایي ثقيله او خفيفه. کوم فعل مضارع باندې چې نون ثقيله او خفيفه داخل شو د دې اخر سکور شو محفوظ شو دا مبني شو. مبني عام باشد کې باشد برقرار بس دې دا اخر برقرار پاتې شو. ویم په فعل مضارع کې نونات د جمع دي افعلنا او تفعلنا کوم چې موږ په لن او لم کې ویلو چې لن په فعل مضارع داخل شي نو پنځو صيغو ته نسب ورکړي بو صيغونه نون اعرابي غرزي او دوه صيغې کې هیڅ کار نشي کولای ځکه هغه مبني دي او مبني مثال داسې دی لکه د خونکاری که باران یو کې یخني بیا قشان پراتی وي د هغې اخره هیڅ تغییر سره نه بدلیږي که هر قسم عامل په هغه باندې داخل شي. بل باقي فعل مضارع ده دا معربه ده او باقي فعل مضارع کې لن او لم والا ټول د مضارع چې کوم اقسام دي چې د مضارع نه بعد بیانېږي کلم سره ده او کلم سره ده پوهېږي که نه. او په دفاقي فعل مضارع کې امر حاضر مجهول هم دی نهي وغیره دا ټول په دې کې شامل دي. رابع شو اسم ته اسم موږ سره په دوه قسمه دی ابتداء یو د اسم متمکن وي او بل د اسم غیر متمکن وي. اسم متمکن چې کوم اته اقسام دي ضمائر دي اشارات دي اسماء افعال اسماء اصوات او ظروف مرکب بنایی کنایات وغیرہ تاسو ته معلوم دي دا ټول څه شي دي مبني دي پوهېږي خو مبني الاصل نه دي. مبني الاصل هغه درې اشیاء جمله حروف ماضي او امر حاضر معروفه. اسم کې غیر متمکن چې کوم اته اقسام دي جوړ اسم متمکن نو همې کاکا وایي اسم متمکن بر 16 قسم است مفرد منصرف صحیح او جار مجرور صحیح او جمع مؤنث سالم وغیرہ تاسو ویلي کنه اسماء سته مکبره موحده مضافه الى غیر یا المتکلمه. نو اسم متمکن به په دوه قسم دي یا به ترکیب کې راغلي یا بنا یا به جملې کې واقع شوی یا بنی راغلي که عام راغلي لکه زید اسم اول قسم دی مفرد منصرف صحیح دی لیکن چې ترکیب کې نه اسی وجه زید دا په منصوب که یا زید ولیکو دا منادا مفرد معرفه ده خو لیکن اسی استعمال زید وغیرہ بغیر ترکیب نه نو به دا څه شي او کنا د زید نه مطلب ساده چې یا زیدو نو به بدلتا ضمه پی راځي به منادا مفرد معرفه مبني على الضم هغه جدا خبره ده. او اچي اسم غیر متمکن چې په ترکیب کې واقع شي او چې په جمله کې واقع شي نو همیر کاکاوي 16 قسم است په 14 قسم دي مفرد منصرف صحیح او جاری مجرور صحیح او جمع مکسر منصرف او غیر منصرف او اسماء سته مكبره واحده مضافه الى غير يعني متكلمه او اسم منقوص او اسم مكسور او مثنى او جمع او د دې چې کوم ټول شپارس اسمه هغه ذکر کړی دي. دومره دا چې موږ هدایت نه کی نو اصناف او نه صنفونه دي داږي هغه قسم یو ځای کړی چې اعراب یو وي لکه اولنی درې مفرد منصرف صحیح جاری مجرور صحیح او جمع مکسر منصرفه د دې درې وړو اعراب یو شان دي علي تلفي په ضمیر سره او حالت نسبی په فتح سره او حالت جری په کسری سره د دې حالت درې وړو یو د نو هغه ته یو صنف ویلي. نو دا د معرب او د مبني خلاصه او بحث شو. نو بیا دا وایم معرب موږ سره دا لږ دي مبني موږ سره ډیر دي. مبني کې به درې مبني الاصل دي په فعل کې چې تقسیم وکړي نو په فعل کې ماضي راځي هغه موږ جدا راوستله هغه مکمله
مبني ده امر حاضر معروف مکمل مبني دي فعل مضارع موږ درې قسمه کړه مبني کړه چې نونات د تاکید پکې ثقيله او خفيفه نونات د جمع پکې وي ولې باندې څوک